نن سبا د مصنوعي ځیرکتیا یا د AI میوزیک سندرې نعتونه او د غزلو مارکیټ به انتها ډېر ګرم دی او په ډېر اسانۍ سره وایرل کیږي. ستاپنو مزلرو خانشی یا الله ستاپ ذکر هراشه بخکل شي یا الله. یعنی خلک تر خوند اخلي او ساتیري پې کوي خو موږ او تاسو یې باید ورته د یو بلې زاویې وګورو او هغه دا چې پیسې پرې باید وګټو. دا چې څنګه کار کوي په دې ویډیو کې مې درته مکمل طریقه په ډېر ساده شکل ښودلې چې څنګه کولی شو ځان ته د پښتو سندرې نعتونه او نظمونه جوړ کړو، سوشل میډیا ته یې ورکړو، پوسټ یې کړو او په بدل کې ترې پیسې واخلو. ویډیو به تر پایه ګورئ. مکمل طریقه مې په یو څو منټو کې درته ښودلې. په ډېر ساده شکل کولی شئ تاسو ځان ته همدغه شانته نعتونه یا سندرې جوړې کړئ او سوشل میډیا ته یې ورکړئ. نو دا هر څه درته د سکرین د لارې ښیم. غواړئ د چین نه سوداګري وکړئ خو باوري ادرس نه لرئ. دغه ټیم ستاسې په خدمت کې دی. موږ د صادراتو، وارداتو او د لوجستیک په برخه کې تاسې ته خدمات وړاندې کوو. که ستاسې د نړۍ په هر ګوټ کې هر څه پکاري موږ سره رابطه وکړئ، موږ به ستاسې مال ستاسو تر ادرسه په خپل وخت راورسوو. ها مخکې له دې چې په نور پروسس کار کوو یو څو نقطې باید په نظر کې ونیسو چې څنګه مسلکي یا پروفیشنل سندرې یا نعتونه ځان لپاره جوړ کړو. نو د دغې لپاره تر ټولو مهم او بهترین څه چې دي هغه لیریکس یا شعر جوړول دي. دا چې شعر څنګه جوړو هغه به په چټ جی پی ټي جوړو. خو دا چې څنګه پرامپټ ورکوو تاسې په کمنټ کې غوښتنه کولی شئ زه به دا پرامپټ تاسو ته درکړم یا تاسې همداسې چټ جی پی ټي سره خبرې شئ کولی چې موږ ته دغه شانته یو شعر جوړ کړه. زه به تاسو ته فارموله وښیم. د دې فارمولې په ترو باندې تاسې کولی شئ ځان ته بهترین پرامپټونه جوړ کړئ او په هماغه لیول به تاسو ته نوي سندرې یا نعتونه جوړئ. همدغه به بیا راخلئ یو بل اپلیکیشن ته به ورکوئ او میوزیک به درته برابروئ. دا چې دا فارموله څه شی ده تاسې ته زه دغلته ښیم په سکرین باندې. په اول سر کې دلته چې ما لیکلي دي پشتو اسلامیک نات. صحیح ده؟ اول باید څه دا معلوم کړي چې ته څه شی غواړې. سندره غواړې، غزل غواړې، چاربیته غواړې. زه مثلا اوس غواړم یو نعت ولیکم. صحیح ده؟ نو ورته مې لیکلي دي چې د پشتو اسلامیک نات. اولنی کار غواړې څه، یعنی جنرال باید ورته ووایي چې ته څه شی غواړې. دویم دا چې څه رقم اواز غواړې، د جنۍ اواز غواړې، د هلک غواړې، پیړ غواړې، ډبل غواړې، د ماشوم غواړې، څه شی غواړې. دا دې په دویم لیول کې شو. په دریم قدم کې بیا موږ ورته وایو چې د ده سره یا میوزیک واچوه یا ماچوه یا دغه کم انسټرومنټل آلات چې دي، رباب دی، منګی دی، تبله ده او داسې نور، ته غواړې دا ورسره اضافه کړي یا نه. صحیح ده؟ اوس نعت دی، زه نه غواړم چې دغه شیان پکې واچوم. صحیح شو؟ او په څلورم نمبر کې بیا موډ دی، یعنی ته غواړې چې څه رقم نعت یې، خفه یې، خوشحاله یې، انرژیټیک یې، مطلب موډ مطلب څه رقم انرژي کې تاله باید نعت ولیکي. صحیح ده؟ اوس ورته ما لیکلي دي چې مطلب مذهبي او پروفیشنل سټوډیو کې باید ریکارډ شوی. صحیح ده؟ اواز یې باید پاکي او په اسانۍ سره باید زده شي. او په آخر کې ورته بس همدغه باډي ورکه څه شی چې ستا په ذهن کې راځي چې مطلب په دې سیستم باندې ماته دغه شانته یو نعت جوړ کړه. دغه ګورئ په اوله برخه کې مثال خبره څه شی غواړې، نعت غواړې، سندره غواړې، چاربیته غواړې. په دویم قدم کې ګورئ دغه مطلب څه رقم اواز غواړې، د ماشوم غواړې، سړي غواړې، د جلۍ غواړې. او په دریم قدر کې بیا چې مهم دی مطلب انسټرومنټ، آلات، منګی، رباب، ستار او وغیره دا کیسې پکې غواړي یا نه غواړي. او په څلورم کې بیا موډ دی چې په کوم موډ کې مثلا خفه، خوشحاله، که نه دغه موډونه دي پکې. او آخر یې باډي ده چې مطلب ښه کوالټي کې راله جوړ کړه، په سټوډیو کې راته برابر کړه. دا چې تا ذهن کې کېناسته ته په آینده کې بیا دته ضرورت نه لري چې د چټ جی پی ټي نه نور کلو واخلې. همدغه یو فارموله در سره یاد ساته، کله چې ته سندره لیکې همدغه ورته ورکوه. مثلا د اختر باره کې لیکي، ماشومانو باره کې لیکي، اسلامي دغه کې لیکي، د روژې باره کې یو څه لیکي، همدغه فارمول فالو کړه او دلته ور پیسټ کړه. صحیح ده؟ دغه لیکل چې دې ورته ورکړه دغه نه وروسته به تاسو دغه هنته یو نوی پرامپټ جوړ کړي. همدا پرامپټ به راواخلئ او بیرته همدلته پوسټ کړه
چې همدا چټ جی پی ټي درته یو بهترین نعت یا سندره ولیکي. مثلا زه همدغه راخلم بیرته ورله ورکوم. صحیح ده؟ دغه چې دې ورکړه ګوره دغلته تاسو ته به یو نعت راشي. صحیح ده؟ دا به راواخلئ، کاپي به یې کوئ له دې ځای نه، او دلته یو بل ویب سایټ دی د ګوګل فلو میوزیک په نامه باندې. د ګوګل دی 500 کریډټ درکوي، تر ډېره وخته پورې کار کوي. مطلب یو نعت یا سندره چې ته جوړې 15-20 کریډټ درنه وي، تر معلوم وخته پورې د همدغې نه استفاده شي کولی. دا چې خلاص شوه بل جیمیل ورته جوړ کړه، بل ورته جوړ کړه، همداسې پسې ورځه. صحیح ده؟ اوس راځو همدغه ګوګل فلو ته. زه به یې لینک په ډسکرپشن کې هم واچوم، تاسې آنلاین هم سرچ کولی شئ، flowmusic.app. صحیح ده؟ دغه به زه دلته ورکړم، او دلته چې دا شان ورکړه ګوره دا به ترې مکمل لرې کوي. صحیح ده؟ دغه بریج او دا ټوکې ټکالې او دا شیان به ترې ټول لرې کوي تر څو پاک شي. دغه چې دې ترې لرې کړه دغه به ورته ورسند کړې. خو دغه چې دې ورته ورسند کړه دلته تا ته اوس ګوره د خپل یو آیډیا هم درکوي. ګوره دلته ساوند مطلب سافت، پښتو، ډیووشنل، نشید، سرن اینڈ پیسفول، ایتھریل، پیډ، مطلب دا د میوزیک خپله ژبه ده. صحیح ده؟ دا ورته ورکوي. دا یې ستاپنو مزل روخان شي یا الله، ستاپ ذکر هراشه بخکل شي یا الله. پتا رحمان یہ ترحیم یہ تکریم یہ، ستال رحت میں دنیا رڼا شي یا الله. اللہ اللہ اللہ. ګوره دلته ته یو بل سجیشن هم درکوي، دا خپل ورکوي. یو ټرای وکړه، دا راواخله او دلته یې ورپوسټ کړه ورته. صحیح ده؟ دا چې دې ورپوسټ کړه وګورو چې څنګه کېږي. راځئ توکل په خدای. لږ انتظار به ته وکړئ، لږ انتظار وروسته به تاسو ته همدغه هلته یو سیستم برابر کړي. اوس فکر وکړه دا د یو نعت لپاره ګوره ته ګوره ډېر مزدار یې جوړ کړی. دلته نور سجیشن هم درکوي، ویډیو کلیپ ورته جوړ کړه، رباب نور زیات کړه، ډېر آرام بڼه غوره ورکړه. مطلب قسمه نظریې درکوي. راځئ چې لږ یې واورو. ستا په نوم مې زړه روښانه شي یا الله، ستا په ذکر هره شیبه ښکلې شي یا الله. ته رحمان یې رحیم یې تکریم یې، ستا له رحمته مې دنیا رڼا شي یا الله. الله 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 الله. ګوره دلته په هر ځل کې چې وګورې داسې ښکته چې لاړ شي دلته تقریبا 2 کلیپه درکوي درله. موږ ګوره 2 ځلې ورکړه. صحیح ده؟ یو همدغه دا مخکنی ورکړه ګوره ته ستاسې چار وویل مخکې دغه ترې اخیستلی شي. ستا په نوم مې زړه روښانه نشي یا الله. دلته 2 نور راکړي دي. ستا په نوم مې زړه روښان شي یا الله. ها د دې ځای نه اوس تاسې ډاونلوډ کولی هم شئ.
ګورئ دغه MP3 چې ډاونلوډ کړئ ویډیو که تاسې پرې جوړوئ زه نه پوهېږم چې څونه کریډټ درنه وایي تاسو که دلته وګورئ دغه اکاونټ چې خلاص کړئ دلته درته معلومیږي ما سره 500 څومره کریډټ و دغه د 495 پاتې شو صحیح ده او بل رښتیا چې کله تاسې د ګوګل فلو ته راځئ دلته به یو اکاونټ هم جوړوئ نو اوس ځو یو سندره پرې جوړو یا د اختر باره کې یا د ماشومانو باره کې یا مطلب هر څه چې تاسې خوښي وګورو چې هغه څنګه جوړوي صحیح ده مثلا دلته تیار یو فرانټ ما اچولی دی دا به دلته ورکړو صحیح ده د دې نه غیر تاسې کولی شئ مثلا زه راځم چټ جي پي ټي ته وایم چې ما ته یو نعت یا یو سندره یا یو غزل راته ولیکه زه ورته لیکم I need a poem to create Pashto Songs music. Please write one poem about my country Afghanistan while I am away this Eid. ما ورته ولیکه چې زه مطلب د افغانستان نه لرې ما غواړم افغانستان باره کې یو شعر ولیکم او بیا یې په AI جوړ کړو صحیح ده اوس به ورته دا ور ولیکم ډېر ساده مطلب په پښتو یې ورته هم شی ویلی دا چې پوره شه دا به راواخلئ له دې نه او بېرته به راشئ همدغه ګوګل فلو ته یو نوی سیشن به خلاص کړئ دا به دلته ورکړئ صحیح ده دغه به ورپوسټ کړئ ودرېږي ما همداسې ورپوسټ کړئ مطلب وګورو چې دغه ګوګل فلو میوزیک څومره سمارټ دی چې دغه اضافي خبرې پکې راولي که نه دا ترې کټ کړئ صحیح ده دواړه دغه دی جوړ شو نن د اختر ورځ دی زه پر دې وطن کې یم خو زما زړګي لا هم ستا په لمن کې یم د کلي هغه لارې مې په یاد راګرځي بیا افغانستانه ګرانه ستا په ارمان کې یم افغانستانه ګرانه ستا په ارمان نن د اختر ورځ دی زه پر دې وطن کې یم تاسې دلته ویلی شئ نورې نسخې جوړې که خو زما زړګي لا هم ستا په لمن کې یم د کلي هغه لارې مې په یاد راګرځي بیا دغه دی نوي جوړ که تاسې راځئ دا وګورو صحیح ده نن د اختر ورځ ده زه پر دې وطن کې یم خو زما زړګي لا هم ستا په دا خو خفه سندرې دي ځکه وطن باره کې دي نه چې مخکې ما یو فرانټ ورکړی و تاسې راځئ هغه وګورو چې څه شی کړي دي صحیح ده ښه دغه فرانټ تیار ما سره و تاسې راځئ همدا ورکوو چې دا څنګه جوړوي صحیح شو صبر شه چې موږ ته هماغه شانته ښایسته میوزیک جوړوي که یې نه جوړوي نن د اختر ورځ ده زه پر دې وطن کې یم بیا هم په هغه لیول نه دی چې څنګه باید وشي پردي وطن کې یم یعنې پردي وطن کې یم باید وویل شي که نه خو تر اوسه پورې مطلب باید دته هم خوشحاله دا شو چې د پښتو لپاره دومره کار په AI کې نه دی شوی په دې خاطر دغه بعضې حروف چې دي پردي وطن کې یم که نه لږ داسې ګډوډۍ سره اوس راځئ دغه بله وګورو چې دا څنګه ده صرف د اختر باره کې ویله تاسې کولی شئ نور شیانو ته یا مطلب هغه سندرې چې تاسې خوښېږي هغه بعضې سافټویر دي هغه ته ورکول کېږي مکمل لیریکس او هماغه شانته درته جوړوي شعر درته صرف بدلوي
نن د اختر ورځ دا زه پر دې وطن کې یم مطلب دا سیستم ورسره نه جوړېږي نه های انرژي نو دغه موږ سره میوزیک اوس که تاسو غواړئ دا ډاونلوډ کړئ د دې ځای نه ډاونلوډ کېږي ګوره ډاونلوډ بټن چې وي لاندې MP3 راځي MP4 راځي مطلب ویډیو درله ترې هم جوړوئ تاسو راځئ دا ویډیو وایي چې سره هم ویډیو فکر کوم ویډیو په پرو ورژن کې ده او موږ سره چې دی فری ورژن دی دا داسې ګورئ دې ځای نه ګورئ زما کریډټ 415 مطلب دومره سندرې مې پرې جوړې کړې نعتونه مې پرې جوړ کړل خو بیا هم 415 دا بې انتها ډېر دی که تاسې په ورځ کې یو هم جوړوئ په نورو سافټویرو باندې عکسونه شی جوړولی د هغې د طریقه ورته ویډیوګانې همدغه چټ جي پي ټي ته وایي چې د دې مطابق درته پرومپټونه جوړ کړي چې تاسې په جیمینای باندې عکسونه جوړ کړئ هماغه عکسونه بیا تاسې کولی شئ ویډیو ته واړوئ یو ښکلې ویډیو پرې جوړه کړئ یوټیوب ته ورکړئ فیسبوک ته ورکړئ ټیک ټاک ته ورکړئ او مونټایز یې کوئ یا مونټایز پیجونه پیدا کړئ بدل کې بیا تاسو ته پیسې درکوي دا کوشش مه کوئ چې ساتیرۍ لپاره دغه کار وکړئ ضرور نه ده چې تاسې د پکې چټیات ولیکئ یا د پکې بدې ردې ولیکئ تاسې کولی شئ په همدې سندرو کې یو ډېر ښه میسج ورکړئ یا د ماشومانو باره کې ورکړئ یا د اختر باره کې یا مطلب اسلامي نعتونه پرې جوړ کړئ هغه څنګه وایي هم به ثواب شي هم به خرما شي هم به درته پیسې راځي هم به مو پرې ثواب کېږي نو دغه زموږ د نن ورځې درس او د نن ورځې کلاس په دې هیله چې څه مو ترې زده کړي وي که کومه پوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ مهرباني وکړئ زموږ ویډیو در سره لایک کړئ چینل در سره سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ تر بیا لیدو پورې زه ترې اجازه غواړم د الله په امان